Hello and welcome back to Sajad's Learning Academy. Last lecture we have learned about adverb. We have studied the definition and also we have learned some examples of adverb. Today in this lecture I'll talk to you about preposition. We will learn what is preposition, what is the definition of preposition, and what are some types of prepositions with your examples. سلامونه سجاد زدکړې اکاډمۍ ته ښه راغلاست. تیر درس موږ بحث کړی و پر باره د اډورب یا قید. موږ زده کړه د اډورب تعریف کوم دی، همدارنګه اډورب لپاره اگزامپلز مثالونه به څنګه جوړوو او یو لنډ نور معلومات مو د اډورب یا قید په هکله زده کړه. نن ورځ په دغه درس کې به موږ بحث وکړو پر باره د preposition. preposition حرف اضافه یا حرف اضافت. موږ به زده کړو د preposition تعریف، د preposition بعضې ډولونه د دغه اقسامو سره. So let's learn the preposition. راځو prepositions زده کوو، preposition شروع کوو. preposition چې کوم پیل دی preposition د دوا words یا د دوا لغاتونو څخه دا کمپاوند یا ترکیب شوی دی چې یو ته ویل کیږي pre دی او بل ته position دی. pre په معنا د before دی، مخکنی پخوانی دی ویل کیږي، او position د مقصد دلته دا دی، position د مقصد place دی، ځای دی. نو preposition د دوا حرف لغاتونو څخه کمپاوند مرکب شوی دی چې یو یې pre دی او بل یې position دی، چې pre معنا مخکې یا پخوانی او position means place یا ځای ته ویل کیږي. اوس راځو د preposition ډېر زیات تعریفونه دي، اوږده لنډ ټول ډولونه تعریفونه لري، خو دلته موږ یو خلاصه تعریف یې لیکو چې د preposition تعریف څنګه موږ وکړو. Where it is a word or group of words. Where دغه preposition چې کوم تاسې ته ښکاري it is a word دا وی یو لغات دی or group of words یا د لغاتونو جمع ده، و یا یو word دی یو لغات دی یا د لغاتونو ډله ده، group دی موږ سره. Which show the relationship of a noun or pronoun with the rest of sentence. وکم چې خایي اړیکه ارتباط خایي د اسم یا د ضمیر ارتباط اړیکه خایي د جملې د پاتې برخې سره. نو مقصد دلته دا دی چې preposition یا حرف اضافه یا حرف اضافت موږ سره یا لغات ده یا د لغاتونو ډله ده څخه which shows the relationship of a noun or pronoun with the rest of a sentence. کوم چې د اسم یا ضمیر اړیکه ښایي د جملې د پاتې برخې سره. اوس به preposition موږ سره په کل کې درې اقسام لري چې یو ته ویل کیږي simple preposition ورته ویل کیږي، بل ته compound preposition ویل کیږي او بل ته phrase preposition ویل کیږي. So simple preposition، compound preposition، phrase preposition دی موږ سره درې ډولونه دي. د دوی تعریفونه دلته ما درته لنډ لیکلي دي چې simple preposition نه مقصد څه شی دی. simple preposition made of one word. وایي دغه simple preposition چې کوم دي made of one word د یو لغات څخه دوی جوړ شوي اوسي، لکه په شان د and دی، on، at، of دی. په هر preposition به موږ په راتلونکي درسونو کې بحث وکړو چې ان د کومو مقاصدو لپاره استعمالیږي، څنګه د نورو سره فرق څه شی دی، دغه په هکله به موږ بحث کوو راتلونکي درسونه. Next compound preposition دی. compound preposition made of two words د دوه لغاتونو څخه جوړ شوي اوسي. compound preposition made two words د دوا لغاتونو څخه جوړ شوي اوسي compound preposition. همدارنګه phrase preposition دی. phrase preposition
موږ سره made of more than 2 words د دوه لغتونو څخه زیات جوړ شوي اوسي. یعنی د دوه لغتونو څخه دغه پریس پریپوزیشن موږ سره زیات لغتونو څخه جوړ شوي اوسي چې د دوه نه زیات اوسي. لکه د compound preposition لپاره next to موږ سره یو لغت دی to موږ سره بل لغت دی نه د دوه لغتونو څخه جوړ شوی دی. near to behind of دا اوس موږ سره د compound preposition تعریفات دي. تعریف و همدارنګه بیا مو پکې examples راوړل. نو praise preposition و چې د دوه لغتونو څخه زیات لغتونو جوړ شوی اوسي. لکه in addition to, in case of, on behalf of. همدارنګه په simple preposition, compound preposition او په praise preposition کې یو لړ نور examples نور words موږ سره هم شته دی. نو دا زموږ د نن ورځې درس پر باره د preposition یا حرف اضافه. په راتلونکي درسونو کې به بیا موږ د دغه پریپوزیشنو په هکله به بحث کوو، څنګه یې استعمال کوو، د کوم مقصدونو لپاره استعمالیږي. دلته یوازې تاسې د پریپوزیشن په مقصد ځان پوه کړئ، د پریپوزیشن تعریف زده کړئ، پریپوزیشن کومې ډولونه لري هغه زده کړئ، د دې تعریفونه زده کړئ. ما عزت الله صافي ته اجازه راکړئ. تر بیا ښې شېبې. الله پامان.